شعرونه درته وایم روماني شعرونه دي چې اجازه ته محفل د روماني شعرونو دی واده دی ٹھیک ده چې تاونه به مې ټول د خپل جانان درنه وباسم تاونه به مې ټول د خپل جانان درنه وباسم خدای شته دی چې زور د هر ارمان درنه وباسم رقیبه په جانان باندې مې دومره پروا نشته رقیبه خو که ګیر مې کړي نوکان درنه وباسم رقیبه په جانان باندې مې دومره پروا نشته رقیبه خو که ګیر مې کړي نوکان درنه وباسم او دوه شعرونه نور هم چې هغه چې ما غوښته بل چا پې تپوس نه و کړی هغه چې ما غوښته بل چا پې تپوس نه و کړی زمونږ یو بل خوښ و دنیا پې تپوس نه و کړی ماماجي ته چې وې چې کال مخکې په سترګو ړوند وې ستا د قرآن ووایي چې ما پې تپوس نه و کړی ماماجي ته چې وې چې کال مخکې په سترګو ړوند وې ستا د قرآن ووایي چې ما پې تپوس نه و کړی مین پټال شي خو مین نه شي په بیره سړی په خاورو موړ شي خو مړېږي نه په ډېره سړی مین پټال شي خو مین نشي په بیره سړی په خاورو موړ شي خو مړېږي نه په ډېره سړی خدایه ما خو دومره څکلي ګناهګار خو نه یم لکه روژه چې چېرته ماته کې په هیره سړی چې په یارانه کې چې ناکامه شي قسم په خدای چې یارانه وکړي نه تین شي او نه تیره سړی په یارانه کې چې ناکامه شي قسم په خدای چې یارانه وکړي نه تین شي او نه تیره سړی چې ژوند مې غم مې په سازونو باندې ختم کو ژوند مې په غمونو باندې ختم کو غم مې په سازونو باندې ختم کو ژوند مې په غمونو باندې ختم کو ولې ونه ستا نومونه لیکم لاس مې په بلیډونو باندې ختم کو ولې ونه ستا نومونه لیکم لاس مې په بلیډونو باندې ختم کو زه رقیبه وستي مبارک شخه یار مې په چکونو باندې ختم کو زه رقیبه وستي مبارک شخه یار مې په چکونو باندې ختم کو دو درې شعرونه نور هم چې پروفایل له خو هر سړی د کار تصویر وباسي پروفایل لا خو هر سړی د کار تصویر وباسي الګ ته او کجینه په ډیسلار تصویر وباسي اره بارا ته چې وې تصویر وباسو بیا زور بارا دی جینه له بده پلار تصویر وباسي 50 دی یا شپېته دی او یا زره قیمت ته د رنګ تور له څومره مزیدار تصویر وباسي او وسیم بھائی ستا غزل لی بیخی تا تدرڈالی چی شوگیره منم پا یادونو خوده حد کڑی ده زما د زړه په پرهرونو خوده حد کڑی ده د کاپر لور زده په یو دوکه حیران پاتې کړم د کاپر لور په تصویرونو خوده حد کڑی ده ننګیال صاحب شعر دی چې خدایا دا سپینی سپینی ګوتې تور غمې د پاسه د یوې پیغلې په لاسونو خوده حد کړی دی د خدای کور دی څومره ښه دی خو څوک مونځ له نه ځي کنې باچا په جوماتونو خو دی حد کړی دی د خدای کور دی څومره ښه دی خو څوک مونځ له نه ځي کنې باچا په جوماتونو خو دی حد کړی دی نن یې په خپله راته وویل چې یې ضمیر اصل لیونی په شعرونو خو دی حد کړی دی یو څلور شعره درته په ترنم کې ویمه بیا به درنه اجازه ته خو ناوخت دی په مونږ چې رسم سار وی نمبر دیو پاتې دی بیا خیر دی په ترنم دا ومه دی خټکو در تشپه تیره کړه پلار یې راکوي خو نوکري یې پکې شرط ایښی دی که نوکري نه وي مزدوري یې پکې شرط ایښی دی دا د خان لور د دا جنۍ زمانه پاتې واله پوره 50 تولې کالي یې پکې شرط ایښی دی زه خو د مینې په معنه تر اوسه پوهه نه شوم مینه کوي خو دښمني یې پکې شرط ایښی دی رقیبه ما در نه ګټلې ته خبر شوې که نه زه خو شاعر یم شاعري یې پکې شرط ایښی دی اوس خو به زما مجبوري شوه خامخا به یې کومه یار د سعودي مسافري یې پکې شرط ایښی دی چې ستا د ظلمونو د جپانه بلا څه جوړیږي زه خو یې شاعر کړلم چې ستا نه بلا څه جوړیږي یو وخت د دې نه بغیر مور چرته وده نه کړم هر وخت بلا ده د بلا نه بلا څه جوړیږي څوک امن نه غواړي خو زر به ورله نوم بدل کړي د خړې پړې پښتونخوا نه بلا څه جوړیږي څوک امن نه غواړي خو زر به ورله نوم بدل کړي د خړې پړې پښتونخوا نه بلا څه جوړیږي خوله کې یوه ژبه د یار مې پکې دوه ساتلې خدای خبر چې د جانانه بلا څه جوړیږي او ښه ورته پته ده چې ما لیونی کړی دی خو چاته یې ویل د ضمیر خانه بلا څه جوړیږي چې که شاعري غواړې یاری وکه خبر بشې ته که زړه دې چې مسافري وکه خبر بشې ته سحر په 10 بجې را پاسې ته څه خبرې سعودي دوبۍ کې مزدوري وکه خبر بشې ته ښکلیا خرچه چې درته کمه شي زر ځان خفه کې په خپلو لاسو خودیاړي وکه
خبر بشي ته کلیا خرچه چې درته کمه شي زر ځان خفه کې په خپلو لاسو خودیاړي وکه خبر بشي ته او که پښتانه وجني نو خیر دی د تپوسې څوک دی اتل صاحب زه ته خو ډس په پنجابي وکه خبر بشي ته که پښتانه وجني نو خیر دی د تپوسې څوک دی زه ته خو ډس په پنجابي وکه خبر بشي ته هغې ویل ضمیره خلک په دې وپېژني چېرته په ما خو شاعري وکه خبر